السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو. نن د لسم درس نهمه برخه ده. عنوان د مؤنث او مذکر اسمونو پیژندنه ده له مثالونو سره. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. انا انزلناه قرآنا عربیا لعلکم تعقلون. سورة یوسف دوهم نمبر آیت ترجمه دسته بشک مو قرآن په عربي ژبه نازل کړ چې تاسې پوه شئ او عقل وکاروئ. نو زموږ او ستاسې هدف دا ده چې د قرآن ژبه زده کوو، عربي ژبه زده کوو، په خپله ژبه زده کوو، تر څو موږ وکولی شو چې کله هغه سورې چې په لمانځه کې تلاوت کوو او یا خپله قرآن تلاوت کوو، نو موږ وکولی شو چې د هغه په معنا پوه سو. نننۍ موخې مو څه دي؟ د مؤنث او مذکر اسمونو پیژندنه له مثالونو سره ده. موږ څنګه کولی شو چې مؤنث او مذکر اسمونه وپیژنو؟ نو هر هغه چا چې زما د لسم درسونه نه کتلي، له هغو څخه مې هیله ده چې زما د لسم درسونه په مکمله توګه وګوري، نو انشاءالله دا درس به ډېر ورته اسانه سي. په عربي ژبه کې هغه اسمونه چې د مؤنث نښې ولري هغه ته مؤنث اسم وایي، او پاته نور اسمونو ته مذکر اسم وایي. که چیرې د مؤنث نښې نه درلودي هغه ته څه وایي؟ مذکر اسم وایي. که دلته ویلي په لاندې جدول کې مؤنث او مذکر اسمونه مشخص کړئ. ما ویل موږ که چیرې غواړو چې مؤنث او مذکر اسمونه مشخص کړو، که چیرې د مؤنث نښې درلودي هغه ته مؤنث وایو، او که چیرې هغه نښې چې موږ زده کړي دي هغه لکه په عربي ژبه کې د مؤنث اسم نښې نه درلودي هغه ته مذکر اسم وایي. لومړی مثال ته راځم. عاقبته، پای، معنی پښتو کې. نو اوس دلته ګورم چې دا د مؤنث نښې لري که یا؟ نو ما دلته دا جدول ورته جوړ کړو، دا د مؤنث نښې لري. موږ ووایو چې غیر حقیقي مؤنث اسم لومړۍ نښه شی وه هغه اسمونه چې په تای مربوطه خلاصیږي. دلته م پیدا کړی چې دا لومړۍ نښه لري، نو زه دلته ورته لیکم چې دا څه شی ده؟ مؤنث اسم ده. که چا درته ویل څنګه مؤنث اسم ده؟ تای مربوطه پای ته رسېدلی. او زه به دلته ولیکم چې جنسیت یې څه شی ده؟ مؤنث. ایمانو دا جمع ده، معنی شی ده؟ قسمونه. که چیرې په یاد وي ما په مکمله توګه د جمع ماتې اسم په اړه معلومات ورکړي وو. ما ویل چې که چیرې مفرد یمینو مفرد ده، قسم ده، او وګورئ دلته یې بڼه بدله سوه. موږ هغه اسم ته څه ویل چې بڼه یې بدله سوه؟ مفرد مؤنث ویل. نو دا شی ده، دا هم په عربي ژبه کې د مؤنث اسم نښې لري، یعنې د جمع ماتې اسم. دلته به دا شی زه ورته ولیکمه، دا جنسیت شی ده مؤنث اسم. دا د غیر عاقل ماته جمع ده. هر هغه چا چې په دې اړه معلومات نه لري زما تېر درسونه دې وګوري، ما مکمله توګه هلته معلومات ورکړي. زه به دلته ورته ولیکم چې دا مؤنث اسم ده. بل مثال ته راځم. که دلته راځم چې د محسنین، پاک لمن خلک، ځان ساتونکي، ښه خلک. معنی یا ترجمه یې داسې ده. آیا دغه په عربي ژبه کې د مؤنث اسم نښې لري؟ زه دلته ګورم لومړۍ نښه شی ده تای مربوطه، نه لري. دویمه نښه یې څه ده؟ الف ممدوده او همزه، نه لري. درېیمه نښه یې څه ده چې ما ویل د ښارونو، کلیو او هیوادونو نومونه، نه دا هم نه ده. څلورمې نښې ته راځم، د اور او رڼا نومونه، دا هم نه ده. پنځمې نښې ته راځم، د بدن هغه غړي چې په جوړه کې، دا د بدن غړي نه دي، له معنا یې پوهېږم. شپږمه نښه یې څه ده؟ هغه نومونه چې عربانو داسې ټاکلي، هغه جدول چې موږ ویلی او هغه هم پکې نه ده. نو د جمع ماتې هم نه ده. نو دا څه ده؟ دلته زه مستقیما ولیکم چې که چیرې دا نښې نه درلودې دا څه ده؟ دا مذکر اسم. دلته راځم بل مثال ده. سیئاتي، ګناهونه. دلته وګورئ آتي هغه جدول چې موږ تاسې ویلی وو. مسلمتون، مسلمتانې، مسلماتون، دا شی ده د پای تورو ترکیب لري. نو زه دا مستقیما ورته لیکلی سم چې مؤنث اسم ده. څنګه وپېژندل؟ یو مې د پای تورو ترکیب چې وپېژندل، هغه جدول چې موږ په یاد کړی و چې مسلمتون، مسلمتانې، مسلماتون. دلته راځم. موردینه، مخ اړوونکي کسان. په عربي ژبه کې د مؤنث اسم نښې شته، د حقیقي مؤنث اسم نه ده. لومړۍ نښه یې تا مربوطه نه لري. دوهم الف ممدوده باندې پای ته نه ده رسېدلی. درېیمه د ښار د کلي نومونه نه دي. د اور او رڼا نومونه نه دي. د بدن غړي نه دي چې په جوړه کې وي. او هغه نومونه نه دي چې عربانو ټاکلي دي. او د جمع ماتې اسم هم نه ده. نو زه به دلته شی ورته ولیکمه. دا څه ده؟ دا ولې مذکر اسم ده؟ په دې خاطر چې د مؤنث اسم نښې نسته پکې. دا ورته ولیکم چې دا مذکر اسم ده. دلته راځم. للرجال، څه ده؟ له معنی پوهېږم سړي. نو جنسیت یې څه شو؟ مستقیم ورته لیکم چې مذکر ده. خپله هم پوهېږو. دلته به ورته ولیکم جنسیت یې مذکر. دلته راځم بل مثال ته. مسافحینه، دا یې ترجمه ده زنا کوونکي یا بدکاره کسان، بد اخلاقه کسان.
نو زه دلته راځم چې څنګه یې پیدا کوم. دا په عربي ژبه کې د مؤنث اسم نښې ګورم. دا حقیقي یعنی بیولوژیکي مؤنث اسم نه ده. لومړۍ نښه نه لري. لومړۍ نښه یې تای مربوطه وه. دوهمه نښه نه لري چې په الف ممدوده و همزه پای ته رسېدلی. درېیمه نښه چې موږ د ښارونو کلیو هېوادونو نومونه دي هغه هم نه ده. د څلورمه نښه چې د اور او روڼا نومونه هم نه ده. بل ته راځم د غیر حقیقي یعنې مجازي مؤنث پنځمه نښه ګورم. د بدن هغه غړي چې په جوړه کې دي دا هم نه ده. شپږمه نښه چې ځینې نومونه دي چې عربانو درته کړي دا هم نه ده. او د جمع مات اسم نه ده. نو که چیرې دغه د مؤنث اسم نښې ونه لري موږ تاسې څه ووایو دا مذکر اسم. الفریده موږ وایو چې که چیرې په تای مربوطه ودرلوده موږ هغه ته څه وایو مؤنث اسم وایو. موږ څنګه وپېژندل سي؟ له تای مربوطې څخه مو پېژندل. دا د مؤنث اسم نښې لري. لومړۍ نښه یې چې وه د غیر حقیقي مؤنث اسم تای مربوطه وینئ دلته ټاکل شوي حکم یا فرض. پښتو ترجمه یې دا ده. نو زه به دلته ورته ولیکم چې دا څه ده؟ دا مؤنث اسم ده. شقتون څه ته وایي؟ اپارتمان ته وایي. نو دلته ګورم چې په کوم حرف پای ته رسېدلی؟ په تای مربوطه پای ته رسېدلی. نو زه به دلته مشخص کړم چې دا څه ده؟ د دې اسم جنسیت مؤنث ده. ولې مؤنث ده؟ چې زه به ورته وایم چې دا د مؤنث اسم نښې لري. لومړۍ نښه لري. نو مستقیما زه دلته ورته لیکلی سم چې جنسیت یې مؤنث دی. د نننۍ درس لنډیز موږ وکولی شو چې د مؤنث او مذکر اسمونه وپېژنو. نو له ټولو څخه مې هیله دا ده چې دا جدول باید په کتابچه کې ولیکئ. د هغه حالت او تعداد یعنې شمېر ولیکئ چې په حالت کې ده. که چیرې د حالت په اړه معلومات نه لرئ زما لومړی درسونه وګورئ نو تاسو مکمله توګه د حالات او شمېر په اړه معلومات ترلاسه کړئ. یادونه زموږ درس د قرآن کریم آیتونو ګرامري تحلیل ده. وخت به له 5 تر 10 دقیقې پورې وي. منبع به قرآن کریم وي. وړاندیز خپلې ټولې یادونې او پوښتنې په کومنټ کې راته ولیکئ. نننی درس همدلته پای ته ورسېد. تاسو ته ښه وخت غواړم. په دعاو کې مه هېروئ. خدای پامان.